علما وایي 3 قسمه دي. یو داسې نباتات دي چې غذا د مځکې نه خوري. دا مو نه ده اورېدلې تر اوسه طالبانو وایي ورئ. بعضې داسې نباتات دي چې هغه د چا نه خوري، دا غذا د مځکې نه خوري طالبانو. بعضې داسې نباتات دي چې غذا د چا نه خوري، د نورو بوټو د نورو نباتاتو نه خوري. او بعضې داسې دي طالبانو چې هغه زه اوس به دلته رواوړي بیا. بعضې داسې نباتات دي غذا د مځکې نه قوت راخلي، مخکې مې درته ویلي که نه د ریښو په واسطه. بعضې داسې نباتات دي طالبانو چې هغوی دا خپله هغه د نورو بوټو نه خوري، او د نور بوټي دي د غذا ده. بعضې داسې نباتات په دنیا کې شته طالبانو نه د نورو بوټو نه غذا خوري، نه د مځکې نه، د حیواناتو نه خپله غذا پوره کوي. حیوانات خوري طالبانو. فکر تم پام وي، علما وی کله کله بعضې وخت کې خلک په ډنډونو کې لامبي، نو ډېر فکر مو د ډنډونو په بیخ کې طالبانو داسې ګیاوې راشنې وي چې هغه خوړل کوي. ته چې ورخیز کې هلته دي چې ګیر کې بیرته دې نه راپرېږدي. دې ته طالبانو وایي الحیوانات المفترسه، داسې حیوانات چې شکول کوي. دلته دی عکسونه ورکوي دغه حیواناتو، او دی وایي عکسونه یې ورکړي. داسې نباتات دي د مار هر زنده جان چې په ګیر ورسي بس راګیر کړی ځان ته، نه یې پرېږدي تر څو پورې طالبانو هغه قوت څه ده ټول تر زبېښي، هډوکې چې پاتې سي طالبانو بیا یې وغورځوي تر څو یې پرېږدي نه چې خپل قوت تر نه وانخلي. دی وایي چې تنا د انګلستان علماو چې په دې کم تحقیق کړی، تنا په انګلستان کې داسې بوټي تر 100 قسمونو نه هم ډېر دي چې د هغې غذا د چا نه ده، د حیواناتو نه ده. هېڅ ښه بیا دی بیا سوال کوي نو چې په مځکه باندې بیا ریښې چېشته دي. وایي ریښې خو یې په مځکه مازې یې دې دپاره دي چې بیا خو درېدلی نه سي، او بل دا ده چې اوبه ځان ته راکشکاږي ریښو په واسطه. غذا له هغه نه اخلي. غذا له چا نه اخلي؟ له ژوندي حیواناتو نه غذا ځان ته اخلي. همدغه علامه طنطاوي وایي په دنیا کې اروپا کې یو قوم ښودلی، اوسنی نه ده مخکې ښود، وی داسې قوم په کې افریقا کې ښودلی، وی داسې یو قسم ونه ده طالبانو، دوی په د ونې عبادت کوي. دومره قمقل قوم ده. دوی داسې کوي چې یوه نجلۍ به یې مختاره کړله، پلار ته به یې ویله چې یوه نجلۍ ډېرې پیسې به یې ورکړې، بیا دا نجلۍ به دا په کال کې د دوی یو اختر دا نجلۍ به یې دې ونې ته راوړله. داسې ونه ده، داسې شکل باندې دلته به یې کېنوله، چې کېبنوله شاخونه به پرې را روان سو دا نجلۍ به یې ټوله وزبېښله، وینې غوښې به یې د ونې تر وزبېښلې. دوی به ورته ولاړو، ګډېدل به ښه به ډېر چې وګډېدل. پس له هغه نه به بیا دا ونې چې هغه غوښې ټولې وزبېښلې تنه هډوکي به پاتې سول طالبانو، بېرته به ونه داسې لاړه هډوکي به یې کته راواچول. ته په جمال د علم څه وخت پوهېږې چې علم را وسپړي؟ جمال د علم هلته زده کېږي چې ژوند کې کومه لاره چې چا درته ویلي وي او ړوند کړی یم هغلته ما یې درته حقیق چې دا ده، بس نور شی نسته ده. الله دې دومره نادرې خبرې طالبانو نن په دې باب کې دي که نه چې زه څه درته ووایم، قسم په الله طالبانو څه ووایم طالبانو. زه وایم که نه چې باید داسې څه وی طالبانو. کال ته ما ته ویلي وي چې ته بس تفسیر ترجمه وکړه. 500 طالبان ما ته د افغانستان را لیږلي، یو کتاب هم مه وایه. لاول نه مې تفسیر شروع کړی او روح المانی او تفسیر کبیر وای، او دا تفسیر وای طالبانو. دغه طالبان چې جامعې ته راغلي په ټول افغانستان کې به ممتاز خلک دوی وای، ان شاء الله ول به